بسم الله الرحمن الرحیم. ګران دوستانو ولې د وکړي ټول بروغ جوړ وي او د تل په څیر باندې غواړم تاسو سره د انسټیټیوټ یا د فانتون لپاره د لوګو ډیزاین کول په مایکروسافټ ورډ 2014 کې شریک کړم. امید ده چې ویډیو درته وګورئ. که ویډیو مو خوښه شوه در سره لایک کړئ، له ملګرو سره یې شریک کړئ او همداشان زموږ د یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ په دې خاطر چې له نورو ویډیوګانو څخه هم برخمن اوسئ. نو د چې درس اوږد نشي ډایرکټ راځم درس شروع کوم. دلته زه ورډ پروګرام خلاصوم، کنټرول ان بټن وای ماته به نوې صفحه خلاصه شي. څوکه مخکې ځو وروسلو. نو ان شاء الله الرحمن چې تاسو وکولای شئ په اسانۍ سره یو ښایسته لوګو ډیزاین کړئ. زه شیپ ته راځم، په شیپ کې دلته یو دغه شکل زه راخلم. کله مو چې دا شکل راواخیسته دا داسې روټیټ کوم یو طرف ته لاندې. دلته یوه نقطه شتون لري دغه ځای کې داسې لږ زره باید په دې شکل کې شي. دا داسې واپس روټیټ کوم دې طرف ته. د دې سره به وجود زه راځم اوس دغه نقطه باندې کلیک کوم، شاته د څوکه وړم، دومره فاصله صحیح ده. واپس راځم دلته د آوټلاین خاطی چې دی دغه د همدې شکل کې وي، راځم دې باندې کلیک کوم، ښی کلیک ایډیټ فاینټ باندې. دلته زه دوه نقطې نور هم ټکم، یو دغه نقطه ټکم په دې ځای کې ښی بټن باندې یا ښی کلیک باندې به کلیک وکړئ، تاسو آډ فاینټ باندې کلیک وکړئ. یوه راځم دلته یوه نقطه ټکم، آډ فاینټ باندې کلیک کوم. دغه نقطه چې دا زه د مانځه وړم ډیلیټ فاینټ او دغه نقطه کې مو بل هم اپلای کړې وه. نو انشاءالله چې په دې ځای کې به لږ زره دې طرف ته وښورو نور به صحیح وي. اوس غواړو چې په دې ځای کې لږ داسې دغه ساحه کره پوره کمته کړو. په دې ځای کې به کلیک وکړئ او ورو به دغه ساحه هم داسې جوړه کړئ. دلته کلیک وکړئ، په دې ځای باندې بیا کلیک وکړئ. یعنی که تاسو وغواړئ چې یو ښایسته ډیزاین برابر کړئ نو د حوصلې څخه به کار اخلئ، هېڅکله به بیړه په ډیزاینینګ کې تاسو نه کوئ. زه واپس راځم، په دغه ځای باندې هم کلیک کوم او په دې لاندې ځای باندې هم کلیک کوم. دلته راځم، په دې ځای باندې کلیک کوم، په دې نقطه باندې چې کله کلیک وکړم دا ځای به زه هم ورسره ډیزاین کې برابر کړم. نو انشاءالله زموږ ډیزاین صحیح دی او دغه څخه چې دا هم صحیح دی، مشکل نشته پکې. اوس راځم دلته د دې ته باید زه یو قسم ته د بیکګراوند رنګ یې ختم کړم او بیا راځم دلته آوټلاین چې دی دغه آوټلاین چې دی دغه بیخي کم کوچنی دی، نو دغه باید زه ورته انتخاب کړم. رنګ یې باید تور رنګ واخلي. دوهم د دې نه زه کاپي واخلم یوه. کله مو چې کاپي واخیسته آوټلاین ته بیا راځم، شیپ آوټلاین ته دلته نور قسم ډولونه دي، خطونه دي، زه دغه خط انتخابوم مثلا. وروسته په دې باندې داسې کلیک وکړئ او واپس دلته راځم فیل شیفت ته. فیل شیفت کې نو فیل وایم، تاسو سلو دا څوکه دغه اډجسټ کړئ، څوکه کله مو چې داسې سلو شکل سره دغه اډجسټ کړله نو تاسو اوس کولی شئ چې په دې کې ښایسته ډیزاین وکړئ. او زه راځم دلته یو څو شیان چې زما دپاره ډېر اړین او ضروري دي هغه دلته انزرټ کوم. دلته نه وبښئ، ورډ آرټ ته راځم، بیا راځم دلته انزرټ ته، سمبول ته به راشئ. په سمبول کې به تاسو دلته یوه دغه د پرغت خولۍ راواخلئ، کنټرول ای انتخاب کړئ. د دې شکل په هم کې په ټکس باندې غټیږي، د دې دغه شکل ما هم غټ کړ. دا راونیسئ، د دې په منځ کې دلته څوکه ډرا کړئ. یو بل نشان چې زما دپاره ډېر اړین دی، دلته راځم پکچر باندې کلیک کوم. د کمپیوټر نشان که تاسو غواړئ چې د کمپیوټر د انسټیټیوټ لپاره لوګو ډیزاین کړئ، یو کمپیوټر راواخلئ
او همداشان که غوښتل مو چې یاره د نورو شیانو دپاره ډیزاین کړئ نو هغه شیان تاسو د دې منځ کې نصبولی شئ. کله مو چې دغه ځای کې کمپیوټر ولګوو نو تاسو اوس دلته راشئ، په دې ځای کې به په دې باندې کلیک وکړئ، یعنی کمپیوټر به څنګه شي. دغه لاندې شکل بکګراوند چې دی دغه ما چې دی دغه نو فیل کړی دی، باید دغه ختم شي تر څو چې کمپیوټر مونږ ته ښکاره شي. لږ دا شکل نورم کوچنی کوم داسې تر څو تاسو وکولی شئ. نو د کمپیوټر نشان ما دلته راواخیستی، که د کمپیوټر شکل دا یو بل طرف ته تاسو وړئ نو فارمټ ته راشئ، دلته په دې کمانډ باندې کلیک وکړئ نو داسې شکل ته هم بدلیږي، خو په اول شکل کې صحیح دی. بیا راځم دلته انزرټ ته، په انزرټ کې په شیپ باندې کلیک کوم، زه یوه دلته دغه یو فریم راخلم، د منځ نقطه باندې تاسو داسې ونیسئ څومره مو چې ډیزاین ته برابروه مشکل نشته، دومره یې برابرولی شئ. وروسته زه غواړم د دې رنګ تور ته واړوم، بیخي صحیح دی. یو څه شیان چې دلته مهم دي زه غواړم چې اوس دغه پکې ډیزاین کړم. مثلا انزرټ ته راځم، شیپ باندې کلیک کوم، زه بیا یوه دایره راخلم. کله مو چې دایره راواخیسته دلته به مونږ یوه پاڼې رسم کړو، پاڼې کنټرول سی کافي کنټرول وي فیس ولګوئ او د دغه دغه اوټلاین چې دی هم باید د منځه لاړ شي، باید اول اوټلاین باید د منځه لاړ شي. د دوهمه پاڼه چې ده مثلا دا هم زه داسې راخلم دې طرف ته، مثلا پاڼې مختلف شکلونه لري، دا هم د پاڼې یو شکل دی. نو بیخي صحیح ده. په دې باندې به کلیک وکړئ، کنټرول بټن به ونیسئ او په دویمه پاڼه باندې به کلیک وکړئ، بیا به راشئ تاسو فارمټ کې دلته تیار ګروپ لیکل شوی دی، په دې ګروپ باندې کلیک وکړئ. دا اوس ګروپ شوله، چې څنګه ګروپ شوله تاسو یې دې ځای نه مو وکئ څوکه څوکه، یعنې یې د یو بل ته خواته انتقالولی شئ. څومره ښایسته مو چې لګولی شئ دلته څنګه کوئ دلته ولګوئ. کنټرول سی کافي او په وي باندې پیسټ کوئ، دلته ټول داسې ولګوئ. بیا یې پیسټ کوم، یو ځل چې کاپي واخلئ تاسو کولی شئ څو ځله ترېنه استفاده وکړئ. نو دا د اخري پاڼه شو. انشاءالله چې د پاڼې ډیزاین برابر شو او زه درځم دلته انزرټ ته، په انزرټ کې بیا شیپ ته راځم، یو دایره راخلم، مخکې یو پاڼې پاتې ده هغه به مو ورته مثلا رسم کړو، اوټلاین باید ختم شي، بیا به نه ښکاري. او دلته راځم د دې څخه کنټرول سی کنټرول وي پیسټ یوه کاپي اخلم، یو به یو طرف ته، نه کاپي ته ضرورت نشته مونږ سره، فقط دا یوه بس ده، داسې راوړه دې طرف ته. او په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې په دې شکل سره مطلب نصب کړئ. هغه اول رقم صحیح وه، نو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ، بیخي درسته شوه. نو زموږ یو طرف ټولې پاڼې تکمیل شولې، تاسو کنټرول بټن اوس ونیسئ، ګروپ یې کړئ، ګروپ صحیح دی په دې خاطر باندې چې کله مو کنټرول بټن خوښی که بیا فارمټ ته راشئ تاسو په ګروپ باندې کلیک وکړئ، ګروپ نه وبخئ، دا ګروپ باندې روټیټ نه، دا به ټول ګروپ شي. کنټرول سی بټن ونیسئ، کنټرول وي پیسټ کړئ، یې دنه یوه کاپي واخلئ، چې کاپي مو واخیستله دلته یې داسې راوړئ دغه ځای ته، بیا راشئ دلته په دې کمانډ باندې روټیټ کمانډ دی او پلی هریزونټل دې ته مطلب تاسو راشئ. په دې کمانډ باندې تاسو د ایرو کی په ذریعه باندې د چپ طرف یا څوکه څوکه یو طرف بل طرف ته مطلب تللی شئ. دلته لږ داسې هغه لري
فرق لري چې دغه باید څنګه شي برابر شي. نو اوس بیخي فکر کوم چې برابر دی ان شاء الله دومره ستونزه به نه وي پکې یوازې که لږ داسې دې طرف ته موږ رڼېدو بیخي وسې شي. زمونږ ټول پاڼې مطلب تکمیل شوې یوازې یو څه شیان چې دي هغه اړین دي دلته یې ډرا کوو. انزرټ ته راځم دلته تاسو شیفټ ته واپس بیا راشئ یو دلته به دغه شکل چې کورېډ مطلب آپ ریبون ورته ویل کېږي زه دغه راخلم دې باندې داسې کلیک وکړئ غاټې راسم کړئ چې کله مو راسم کړل دلته یوه نقطه لري دې طرف ته مطلب هر چیرې چې مو کولی شي مو کېږي یعنې کمیږي غټېږي. دلته به واپس راشئ د دې به د شکل چې دی دغه هم داسې لږ ذره غاټ کړئ. شکل مو چې کله غاټ کړو نو د دې نه وروسته بیا تاسو څنګه کولی شئ چې څه وکړئ. زه غواړم دلته یو ټیکس ورته اډ کړم مثلا ټیکس ته راشئ بیا یعنې دغه انسټیټیوټ یا پوهنتون یا هر څه چې د کوم رئیس مطلب دلته فعالیت کوي زه ولیکم چې 1999 رئیس کنټرول ای بټن ونیسئ کنټرول بی ونیسئ بیا به بولډ هم شي د دې نه وروسته تاسو انزرټ ته هم ته راشئ په هم کې بیا د دې سایز له مو لږ غاټ کړئ تر څو چې ښه معلوم شي. او د شین خط چې دی دغه یوازې ګرامري غلطي ده باید فاصله داسې مراد شي پکې. لاندې راځم دغه لاندې کور شیپ یا شکل چې ما ډرا یا رسم کړو د دې لپاره باید موږ څه وکړو داسې صحیح ده. دغه باید زه د مکمل رنګ ته فارمټ ته راځم دلته فیل شیپ ته تور رنګ ورکوم. بارډر یې هم یو څه نه څه رنګ اخیستی دی که د بارډر یې غټوئ نو تاسو وکړئ چې د بارډر دپاره دلته بیا دغه انتخاب کړئ دغه اندازه لږ غټه ده نو د بارډر کې بیا تغیرات راتلی شي. یو بل شی چې مهم دی هغه زه غواړم زمونږ د دې انسټیټیوټ یا کمپیوټر سنټر دپاره چې کومه لوګو ډیزین کړې ده دلته زه یو څه نور هم را ډرا کړم خو زه یو پاس راځم دلته هم ته په هم کې نه بلکې په انزرټ کې راپ ټیکس ته راځم دلته دغه ټیکس انتخابوم ټیکس مو انتخاب کړو دغه دلته لاندې راګذر شوی دی شته دلته نو زه اوس دلته چې کوم په دې ځای کې بیا زه کنټرول ای بټن او دا ټول ختم کړی لیکم کابل انګلیش کمپیوټر سنټر کنټرول ای بټن ونیسئ تاسو او هم ته راشئ په هم کې دغه ټیکس کوچنی کړئ. کله مو چې ټیکس کوچنی کړو نو فارمیټ ته بیا راشئ او په ټیکس افیکټ باندې به کلیک وکړئ لاندې ټرانسپرنټ ته به راشئ دلته زه غواړم چې په دې کمانډ باندې کلیک وکړم. اوس سوکا د پورته مو وکړئ خپله کمپیوټر دلته ځي یو بل طرف ته د ټیکس د کوم رنګ چې دی دغه باید سپین شي تر څو چې موږ ښه ووینو. بیا دلته کلیک کوم دا لږ داسې پورته وړم او په دې ځای کې دې نقطې په زاریه باندې به دا ټیکس هم نور هم سوکا ښکته راټیټ شي. نو زه فکر کوم چې دا به صحیح وي. کنټرول ای بټن ونیسئ تاسو او فکر کوم چې دا بولډ نه دی دا به بولډ هم شي. که تاسو غواړئ چې د لیکنې د سټایل ورته برابر کړئ بل ډول ته ډیزاین ته یې واړوئ نو تاسو بل ډیزاین ته هم راولی شئ لکه په عرض مثال دې شکل ته دا هم بد شکل نه دی دغه هم یو ښه شکل دی. زه دا نه ورته انتخابوم ایرل او دغه به انشاءالله چې ښه وي. اوس بیخي سیح شه لږ دغه نقطه دې طرف ته وړم او دغه نقطه یې لږ پورته طرف ته کوم. دلته ولیکل شول کابل انګلیش ان کمپیوټر سنټر پاس یو څو دانې ستوري ته ضرورت دی انزرټ ته راځم شیپ باندې کلیک کوم دغه یو ستوری راخلم د 5 نقطو والا ستوری په دې باندې به کلیک وکړئ دلته به ډرا کوئ ډرا معنا رسم کول غټول
بیا دا ستوری به موږ لږ را کوچنی غوندې کړو کنټرول سی کنټرول وی پیسټ بیا به راشئ کنټرول زیډ دا د بل طرف ته هم راوړئ دلته اوس زه کلیک کوم انشاءالله چې د ستوري پیکس یعنې مستوي لګېدلي دي او په دې کې کومه ستونزه نوره نشته یو کنټرول سی کافي کنټرول وی پیسټ دا یو دلته زه یو څو دانې ستوري لګوم د دې رنګ باید مونږ فیل کو خو سپین رنګ باید ورکړو تر څو چې په دې ساحه کې مونږ ته معلوم شي صحیح ده کنټرول سی کنټرول وی پیسټ یو بل ستوری هم دلته لګوم یو بل ستوری هم دلته لګوم نو ستوري خو مو ولګول او اوس غواړم چې نور دلته څه وکړم باید بیخي صحیح ده یو څه ستونزه به پکې وي دغه به هم حل شي دا په یو فاس ستوری چې دی لږ فاصله ورکوم دې ځای ته باید لاړ شي ستوري صحیح ولګېدل راځم دلته په دې باندې تاسو کلیک وکړئ کنټرول بټن ونیسئ په دوهم ستوري باندې کلیک وکړئ او په دریم ستوري باندې کلیک وکړئ بیا راشئ ګروپ ته په ګروپ کې دا څنګه کړئ ګروپ یې کړئ چې ګروپ مو کړل کنټرول سی کنټرول وی پیسټ دا بیا کافي دا د درې ستوري یو طرف ته بل طرف ته هم ولګېدل دا زموږ د نن ورځې درس که تاسو غواړئ چې د خپل کمپیوټر سنټر یا د انګلیسي د کورس دپاره غواړئ مطلب لوګو ډیزاین کړئ نو په دې طریقه باندې تاسو لوګو کولی شئ چې په مایکروسافټ ورډ 2014 کې ډیزاین کړئ هیله مند یم که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ له ملګرو سره یې شریکه کړئ او زموږ د یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ تر څو چې په آینده کې له نورو ګټورو او مفیدو درسونو څخه برخمن شئ په لوی الله مو سپارم د خدای په امان